پرون د کلي د خوا غره لمن کې په سوړ سحر او لیونۍ یخنۍ کې ما یو ماشوم لښته په لاس ولیدو. ډېر په تادۍ ورله نږدې ورغلم. ما ویل بچیه دلته څه کوې ته؟ ویلې کاکا زما چیلي ورکې دي، یخني مې کېږي، رانه خپې ورکې دي، غوږونه یې هم یخنۍ سره کړي شان وو، بیا یې په وړه نازکه خوله غلي شان. ویلې کاکا یو سادرګی به نه وي. دغه خبره یې زما په زړګي لکه د تندر غوندې پرېوتله. زر مې د سره خپل څادر راکوز که، هغه ماشوم مې پکې ونغښتو. سم چې نور راوختو ماشوم ګرم شو. نو ویلې کاکا ځم چې چیلي وګورم. رانه روان شو. په تلو تلو کې ویې کاکا که بیا زمونږ په لار تېرېدې ما د یو زوړ پالتو څادر راوړه. دا ماشوم هم د چا بچی و که نه، دا چې سحر کې په چیلو پسې تلو. نازکو ګوتو له یې قلم په کار و، ده له د علم هم څه غم په کار و. دی به د غره په سر کې څه زده کوي، دی چې نامې د بوټو نه زده کوي. زما د قام دغه پښتون بچی چې د تعلیم نه ناخبره لوی شي، دی به په نه خبره شر هم کوي، خو دی به سبا له ترهګر جوړېږي. ولې چې دی د څه نه دی خبر، د دا دنیا ډولیدلې نه ده. دی د یو داسې منزل په لور مزل کوي چې دی به هیڅ چرې هم منزل ته ونه رسي. زه دا منم چې دی بې پلار او بې موره نه دی، کور هم لري د غره لمنې ته بې کوره نه دی. خو دغه ګل او ګلالی ماشوم چې سحر روان شي د غره سر ته خیجي، د ده د کلي او د کل ماشومان بستې په غاړه کړي او سکول ته لاړ شي. د ده زړه نشته، ولې دی بس ارمان نه لري. دی چې د ځمکې په سر ګرځي نو اسمان نه لري. د ګل نه یو په دوه ښایسته ده، د سپوږمۍ خور ده خو سپېره ده، په دنیاوي دوزخ دیره ده، ژاړي به نه مورې میره ده، جینۍ یوازې د ټول کور کوي کارونه. ډېر ښه دی. ښه مونږ صاحب دا راته ووایي روزګار څه کوئ تاسو؟ ډېر ملګري مونږ تپوس کوي. د الکتریشن کار کوم، خو بس تاسو رانه وسر څه پاتې کړي دي چې په لنډو یې درته ویل. شریکه جي د ګوړې چای وه که قهوه وه؟ د ګوړې چای وه که قهوه وه ښه وه، د ژمي یخه پخه شپه وه ښه وه، د خاورو خټو او د ګټو جوړه، خو د پښتون سړي حجره وه ښه وه. ارام دې واخله. نن عام دی واخله، حرام دی واخله، که زړه دې کېږي ډک جام دی واخله، سحر به ګورو ماښام دی واخله. نه رانه هېرېږي د جومات دروازه چې د جومات دروازه نه پېژني، هغه سړی به په کعبه کې څه کوي. اخو ستا مینه په هوا ګرځوي، زما زړه اوس زما سینه کې څه کوي. منیر پاگل په میخانه کې ګوره، منیر پاگل په مدرسه کې څه کوي. داره شریک کې بس پروګرام راغونډو. ژوند لکه زما کوه، ژوند لکه زما کوه، هر چا ته خندا کوه، دغسې نیت سپین ساته، دغسې رڼا کوه، او زړه چې میانېږي نو ما سره سلا کوه. مرګه مسافر یمه، مرګه لږه سا کوه، ستا ارمان به سر نه خوري، مورې ته دعا کوه، او زړه چې